درنو لیدن کو ستړی مشای سره د دې چې په نړیوال جام کې د افغان لوبډلې سفر بریالی و ولې مشکلات بیا هم و منګه د سویلی افریقا په وړاندې د افغان لوبډلې لوبې ته کتنه کوو چې په کوم ځای کې مشکلات و تو په هم کې مو ولې سم ونه لوبېدل نو زه او جلال صاحب یو جلال صاحب تاته هم هرکلی مننه سمسور صاحب سلامونه تاته او د کرکټ ټولو لیدونکو ته مننه ډېر زیات جلال صاحب هغه ورځ خو داسې ورځ وه چې لوبو بل شوه ټول خواشینی و خفه وه او له هغې وړاندې ښې ښې لوبې شوې وې نو تر ډېره پورې هغه کمزوریانې او هغه څه چې موږ د سویلي افریقا په وړاندې لوبه کې ول د هغې باندې مو بحث ونه کړو څه دلیل و چې دومره خرابه شو ګرچې نن سبا تر ډېره پورې ملامتیا په پیچ ور اچول کېږي چې پیچ ډېر زیات سخت و د سیمی فاینل نه و او دا و هغه و نه همدومره سخت و که نه زمونږ نام کار خراب و سمسور صاحب که دغه بس ته له څو اړخونو راسو اول په پیچ باندې خبرې وکړو د پیچ په اړه باندې موږ او تاسې د کرکټ ټول څارونکي همیش دا وایي چې داسې یو پیچ باید وي چې هلته د بیټ او د بال ترمنځ هغه مقابله وي او ځینې وخت په شلوریزو کې تر ډېرو پورې هغه پیچونه بیټسمینانو ته جوړیږي په هغه کې یعنی هغه بالرانو سره دومره کومک نه وي صحیح ده یعنی دغه پیچ دغسې پیچ نه و چې باید سیمی فاینل پې سوی وای که موږ چېرته بحث کوو چې پیچ باید یو څه د بالرانو لپاره موجود وي که په پیچ کې هلته سوینګ موجود وي که سپین موجود وي که سیم موجود وي نو هغه صحیح ده یعنی هلته موږ ویلی شو د پیچ د بیټ او د بال ترمنځ مقابله ده یا سم پیچ ده خو دغه پیچ کې هغه ان ایون باونس ورته وایي بعضې بال کته پاتې کېدل بعضې بال پورته راتلل کله چې پیچ پورت کې ریکیپورټینګ هم وویل شي دغه پیچ کې بعضې جویونو کې چاکونه دي او هلته دغه د چمن ده یا نو که چېرته بال هلته ولګېږي هغه بال به جګېږي باونس بخلی او که چېرته په بل ځای کې ولګېږي هغه بال به لاندې پاتې کېږي نو دغه پیچ له هغه لحاظه په دغسې سیمی فاینل کې دغسې ان ایون باونس لري دغسې پیچ باندې باید لوبه نه وی سوی خو که راشو د افغانستان بیټنګ ته یعنی افغانستان بیټنګ د پیچ له وجې د دې نه چې جلال صاحب بیټنګ ته راشو په دغه پیچ کې لږ یو څو خبرې ځام لرم موږ تاسو په امریکا کې د لوبو شاهدان وو چې هلته په نیویارک کې کومې لوبې چې کېدي هلته کټ مټ دغه رقم ته پیچونه وو او تر ډېره پورې به یو بال به جګ کېدو یو به لو پاتې کېدو حتی بیټسمینان لګېده ورباندې ولې هرې لوبډلې کوشش کوو چې کم تر کمه تر سلو منډې واړوي یو سلو پنځلسو پورې یو سلو لسو پورې یو سلو شلو پورې هند له هغه څخه دفاع کړه پاکستان څخه له بنګلادیش څخه هم دغسې منډې سویلي افریقا دفاع کړې د نیدرلینډ منډې ډېرې په سختۍ پوره شوې نو هلته دغه شکل پیچونه و ډېر شکایتونه فکر نه کوم چې و دي هلته په دغه لوبه کې باید ډېر کریډیټ ساوت افریقا ته ورکړو ځکه ساوت افریقا دغسې یو پلان جوړ کړو دې باوجود چې ساوت افریقا هم غوښتل مکرام وویل چې که تاسو ګټو موږ هم اول بیټنګ کوو خو هغه پیچ په اوله کې نه وه د راشد خان هغسې ریټ کړی و نه مکرام خو کله چې وکتل چې اوله ور وشو دومره ورته هغه سپینر راوستل چې وایي کتل چې نه دا د فاست بالرانو پیچ ده بیا یې خپل سپینر کېنول او ټول اورونه یې په فاست بالرانو باندې وکړو نو دلته هغه دغه د پلانینګ ته راځي سټراټیجي ته راځي چې ته د ټیم په حیث د کپتان په حیث څنګه پلان جوړوې او څنګه سټراټیجي جوړوې هغوی که زه وګورم هغه کنډیشن بیس سټراټیجي جوړه کړه کنډیشن یې پیچ یې په هغه کې راوستل اکشن کې راوستل کوشش یو کړه تر ډېره پورې لږ پیچ څخه مرسته وغواړي ما مخکې هم دې ته غوښتل چې اشاره وکړم چې افغان بیټران د پیچ له لحاظه خراب بیټنګونه کړو د ساوت افریقا ښه بالینګ هغوی خراب کړو بلکې راسو د ساوت افریقا پلانینګ ته که وګورو د مکرم پلانینګ ته که وګورو په لومړی اور کې به تاسې کتلي هغوی لږ سلیپ هم اخیستی وو سلیپ هم اخیستی وو فکر نه کوم چې سمسور صاحب تا په شلوریزه کرکټ کې دغسې فیلډنګ سیټ اپ تا کله لیدلی وي دغه معنی چې شی ده هغه ماکرم په دې پوهېدل چې افغانستان په دغه نړیوال جام کې ښه پرفارمنس کړی ده که د افغانستان بیټنګ د افغانستان لوبغاړو مهارتونو ته وګورو سکلس دي وګورو هغه له چا نه کم نه دي خو هغه غوښتل چې دا کنډیشن په اکشن کې راولي او هغه څه چې افغانستان له هغه اړخه یو څه ضعیفه ده مینټل سترینت د دې ذهني پلوه څومره قوي دي دغه شی د غوښتل چې راولي داسې فیلډنګ ورته سیټ کړو چې د هغه د افغانستان هغه مایند سیټ یا هغه ذهني قوت وازموي ټیسټ کړي چې دوی څومره قوي دي په لیکس سلیپ ورته اخیستی وو سلیپ ورته اخیستی وو او په اوله ور کې بانسر او شارټ بالونو نه شروع کړه دغه فیلډ سیټ د افغانستان بیټرانو ته څه میسج ورکول همدا میسج ورکول چې د ساوت افریقا بالران موږ ته شارټ بال کوي موږ ته بانسر کوي او کله چې دغسې میسج بیټسمینانو ته ورسي هغه بیا عموماً
په بیک فوټ باندې دي دا ته اماده چې هر بل ماته بانسر راځي او دا شی وسو ګوربز مونږ ولیدل چې دا ته اماده وغوته چې مخکې له دې نه چې اوټ شي دوه بالونه ورکو شارټ بالونه ورکو اگر چې هغه وایټ مو خو ګوربز ته دا میسج چې دا بال بالر ماته شارټ بال کوي ما ولي کله چې هم یو بال مخکې ورته ورکو په باندې ایج وتل څه کدای غشي ته اماده نه وو نو اکثر فیلډر بیټسمینان هم دغسې اوټ شو دلته د تجربې کمی وه دلته د مایند سیټ کمی وه په دغسې حالاتو کې کوي ټیمونه څه کوي هغه ټیمونه چې اکسپیرینس یې هغه څه کوي هغه دا کوي چې بالر ماته یو بانسر کولی شي پاور کې زه باید بیک فوټ باندې لاړ نه سم هغه یو بانسر زه پرېږدم نور پنځه باله ماته دی مخکې را کوي غو لپاره باید زه اماده اوسم افغان بیټاران چې څومره بیټارانو تر اخره پورې په دې کې وو چې بیک فوټ باندې لوبه وکړي فرنټ فوټ باندې رانیسي کله چې ته په بیک فوټ باندې ځې تا سره هغه شارټ سلیکشن کې کمی راځي نو همدغه وجه وه ګوربز هم همدغسې اوټ شو ګلبدین همدغسې اوټ شو ابراهیم همدغسې اوټ شو نبی او جلال صاحب مونږ تاسو په دغه نړیوال جام کې لیدل چې ګوربز او ابراهیم به ډیر سلو سټارټ اخیستو تر ډیره پورې به هغه لومړني ورونه چې د خطر ورونه به هغه به صرف لوبول یعنی مونږ تاسو لیدل چې په څلور ورونو کې به دوی تر پنځلسو شپاړسو منډې کړې وې هغه وروستی اور د پاور پلی به ووهل شو یا به څلورم اور بعد دوه ورونه به ووهل شو تر پنځه دېرشو څلوېښتو پورې به منډې ورسېدې چې کافي اندازه منډې به په پاور پلی کې دغه د سویلی افریقا لوبه کې جالب حالات وو ګوربز ډیر زیات کوشش کوو چې لام هغه لومړي سره باید برید وکړي په داسې حال کې چې مونږ تاسو لوبه دا نه وه یو خدا د چې پیچونو کنډیشنز د اجازه نه رکوله بل مونږ تاسو وروسته لیدل چې په شاته مونږ پسې څوک را روان دي بیټسمینان مو څوک دي او څومره په دغه نړیوال جام کې په فارم کې دي څومره سړی تمه ترېنه کولی شي چې دوی که که مسؤلیت ورځي دوی به څنګه بیټنګ کوي نو دغه حالات په نظر کې ونیول شو ستا خبره ذهني ډول باندې مرکرم سمه ده پلان یې ورته جوړ کړي لیګ سلیپ یې ورته ودرول سلیپونه یې ورته ودرول شارټ پیچ یې کولی دا هر څه ولې دا هر څه کېدلی شو دویم درېم اور بعد چینج شوی وي خو دلته زمونږ لوبغاړو ته حوصله په کار وه چې څنګه باید ځانونه بچ کړي د دغه پلان څخه حوصله په کار وه بل څنګه چې ما مخکې ویل دلته د ذهني قوت د لوبغاړو معلومېږي څنګه چې ما مخکې ویل د کرکټ صرف د سکلز لوبه نه ده دلته باید ته د ګیم اویرنس ولرې ته باید ذهني اړخه څخه ډېر قوي اوسې څنګه چې تا وویل که یو وردی ښه لوبه کړې وه هغو هغه لږ سلیپ ایسته کول خو په اول اوور کې د هغه فشار هینډل نه سو کړی اول اوور نه ګوربز په بیک فوټ باندې لاړل په کوم بال باندې چې دی اوټ شو همدغه بال زه متیقینه یم که چېرته ده ته په نورو میچو کې دی چې کله په فرنټ فوټ باندې ولاړې هماغه بال که لس ځلې ده ته اوسي په لس ځله کې دی کېدای شي په هغه باندې اته ځله باونډرۍ راولي خو دلته چې څه وسو تاسې که په ریپلی کې وګورئ دی په بیک فوټ باندې وو کله چې مخکې بال ورته راغی یو څو وروسته پاتې شو هغه فرنټ فوټ یې په وخت باندې رانغی بیټ یې یو څه دغه شو او ایج دنه ووتل نو دا داسې شی دی چې کوم ټیمونه چې ذهني پلوه کوي دي هغه په دې باندې بیټران یې په دې باندې پوهېږي میچ اویرنس ولري هغه په دې باندې پوهېږي چې که ماته بالر شارټ بال هم راکوي بانسر هم راکوي یو بانسر به راکړي پنځه باله به دی نور چېرته کوي پنځه بالر به دی بالونه به دی ماته مخکې کوي نو هغه یو بل که زه پرېږدم زه مونږ په دغه میچ کې دوه سوه ټارګټ نه ږدو نه دا پیش د دوه سوه رنزو ده مونږ یو سلو دېرشو پورې که رنزونه وکړو او یو سلو دېرشو کې که ته پاره ورکړې یو بانسر پرېږدې هم دومره تاثیر نه کوي نو دغه هغه څه دي چې دا له تجربې سره کېدلی شي چې افغانستان بیټران دا زده کړي او دغسې کنډیشن کې چې څومره ډېر ولوبېږي همیش ته نه شې کولی چې هغه کنډیشن کې ولوبېږي چې هغه تا لپاره جوړي ته په آسټرالیا کې به هم لوبېږي ته به په انګلینډ کې هم لوبېږي ته به په نیوزیلینډ کې هم لوبېږي نو دا هغه څه دي چې له تجربې سره جلال صاحب سمه ده زه ګوربز ته ښه پلان نیول شوی او وکټ له لاسه ورکړه اشتباه یې وکړه ابراهیم ته ښه بال وشو نور په څه حال و چې له هر یو وکټ ویشتل کېدې او حتی پښې نه خورېدي مونږ تاسو لیدل چې ځای په ځای په لوبغاړي ولاړ وو فکر دې کول کمې کړي چې دي وي او په دغسې حالات کې خو ته د کوم فاست بالران مقابله نه شي کولی بچې ښه فاست بالران یو خوا وي پیچ ورسره بل خوا نه کومک شي ته ځای په ځای ورته ولاړ وي نو نور نه تمه نه وه نور وړتیا نه لري که نورو وډار شو څه وو چې دومره یعنی په شپږ پنځوس منډې کول واقعیت دا دی چې هغې کې هم راشد و عظمت کومه منډه وکړه کوم به اکسټرا راغلی وي کنه شپږ پنځوس منډې واقعیت دا دی چې ډېرې زیاتې کمی دي بیا داسې یوې لوبډلې ته جلال صاحب چې په دغه ټورنمنټ کې د سیمی فاینل پورې رسېدلې داسې لوبډله نه ده چې مثلا عمان دی کاناډا د نامیبیا د شپه مولو سرونو کې د یوې قوي لوبډلې خلاف راځي او پاتې کېږي او سکور نه شي کوي ته له سختو سختو پړاوونو څخه را تېر شوې استرالیا دې ماته کړه بنګلادیش نه د ښه میچ وګټلو نیوزیلینډ دې مات کړو
نو بیا چې راځي دغسې یو مرحلې ته را رسېږو بیا پښې ځای په ځای دي ویره وه وړتیا نشته په دغه بازو لوبغاړو کې څه کیسه ده سمسور صاحب ښه ده چې نن لږ سپینې سپینې خبرې وکړو ځکه هغه څه چې په لوبډله کې دي هغه بیان کړو یو دا ده چې ګورې مخ څنګه چې ما مخکې ویل یعنې دا پیچ دومره هم صحیح ده چې ان ایون بانس په کې و خو که وګورو یعنې دغسې بالونه موږ ډېر ونه لیدل چې هغه د لوبولو نه و یوازې یو بال که عظمت الله عمرزي ته وسو چې هغه په ګلف باندې ولګېدل او شاته کینچ وتل خو هغه لږ سلپ نه یو څه لرې وو بلکې وګورو داسې ډېر بالونه داسې بالونه نه دي شوي چې هغه د لوبولو نه وو که بیا هغه ته راشو د ساؤت افریقا اننګس کې ساؤت افریقا په اننګس کې نوین الحق داسې یو بال وکړو چې هغه ډېر زیات هغه د پیچ کې سې کوم ځای کې چاکو هغه ځای کې ولګېدل او ډېر زیات تاو شو د ټیکاک ولګېدل نو دلته خبره دا ده چې د انټنټ خبره ده او له کوم پلان سره ته راځي تاسو به پام کړئ چې ډیکاک پاول اور کې پاولو بالونو کې هغه دغه معلوم چې مخکې له دې نه چې بال وشي یو دوه قدمه به مخکې بال ته راتلل کوشش به کول خو افغان بیټرانو سره هغه شی نه و ویره خامخا موجوده وه کله چې هم بیټسمین وویرېدلو نو هغه دا میسیج ذهن ورکوي چې زه لګېږم او هغه سره هغه شاټونه پاتې کېږي پښې ځای په ځای پاتې کېږي هغه سره صرف د دې ویره چې ما ته بانسر راځي او بالر مې ویلي کله چې هم ته دا وډر شوې تا سره هغه لیمیټیشن ډېر کمیږي د شاټ وخلو لیمیټیشن هغه وخت له تا سره شاټ سلیکشن یا شاټ ویرایټي هغه وخت له تا سره زیاتې کله چې ته په فرنټ فوټ باندې ځې کله چې اول نه ته شاته شوې وویرېدلې هلته هغه و ځینې لوبغاړي داسې وو لکه ګلبدین چې هغه دا کوشش کول چې وښیي چې انټنټ لرم زه شاټ وخلو پسې ځم خو په اصل کې ما ته هغه شی نه و کوم میسج چې ګلبدین مخته راکول ګلبدین کېدای شي په دې هغه کې و چې زه شاټ به وښمه که باونډري سو ښه ده سو که نه یې اوټ که سومه له دې خطرناک به ووځمه څنګه بالنګ سي راځي خو خبره په دې شي کې بیا هم راځي چې هغه په دغه سچویشن کې باید ته له ویرې نه پرته هغه وکړې لوبه وکړې زه به یو مثال راوړم اګر چې هغه د ټیسټ کرکټ د په پرټ کې هندوستان له هغه سره لوبېدل له استرالیا سره د هغوی چې کوم ټیسټ کې میډل آرډر بیټسمین د پوجارا یعنی هغه تقریبا له یولسو دولسو لزلو نه ډېر په مټ او په دیزې باندې ولګېد شارټ بال یې ورکول خو هغه یېرېدل نه هغه په دې باندې وو چې که زه لګېږم زه به په فرنټ فوټ باندې راځم زه به سکور کوم او لوبه به ګټم او اخیر کې همدغسې وسوم هغه لوبه یې وګټله نو تر ډېره پورې دا په دې پورې اړه لري چې هغه د ذهني ته څومره قوي ذهني اړخه ته څومره دا صرف ما مخکې وویل چې سکل پورې اړه نه لري صحیح ده چې افغانستان ښې لوبې وکړي خو دغسې سچویشن لپاره او دغسې کنډیشن ته باید ذهني له ذهني اړخه ډېر اماده اوسي بالکل جلال صاحب خوشی نه کړو دغه لوبې لوبغاړي مو کوم له دې وړاندې خو لوبې دلو میډل آرډر کې مشکلات و میډل آرډر څه چې په کسړی له دوو نرانو راښکته شي نو میډل او لوور او ټولو کې کیسه ډوبه وه یو یوازینی راشد و چې هم یې اراده لرله او هم یو نیم شاټ رسلو نور خو نو که سړی وګوري دغه ټول لوبغاړي چې و کوم راونډران چې و موږ سره په بیټنګ کې کوئی هیڅ ونه کړه بالنګ مو بیخي له هره نګاه قوي و فیلډنګ مو ډېر ښه شوی او په دغه ټورنامنټ کې سره د دې چې هغه د کیچنګ افیشنسي نه پوهېږم په هغه کې ولې موږ دومره وروسته و ما کتل چې استرالیا یوازې موږ نه په خراب حالت کې ده خو بیا هم ما ته ښکار ده چې فیلډنګ مو ډېر بد نه و ښه و کیچونه مو نیول فیلډنګ ډېر ښه و بالنګ ډېر ښه وسو یوازینی ځای چې و په بیټنګ کې د افغانستان ستونزې وې خصوصا په میډل آرډر کې دا راشد خان ته هم پکار ده چې دومره غټ ایونت ته ته ځې ته څنګه له دوه بیټرانو سره ځې تا سره دوه بیټسمینانو غوڼه وروسته تا سره ټول آلراونډرانو یعنی په هیڅ کنډیشن کې هغه کنډیشن چې سل فیصد هم یې تا په ګټه یعنی په کابل کې لوبه مو کې ته له دوه بیټسمینانو سره هلته لوبه نه سې کولی نو دا هغه ته پکار ده دغسې غټ ټورنمنټ نه مخکې باید سلیکشن اوسي هغه اړخونه چې باید ټول اړخونه په نظر کې ونیول سي له نړیوال جام نه مخکې هم موږ وویل سي دلته د بیټسمینانو کمی ده په دغه سکواډ کې دا بیا بېله خبره ده چې تا ته څومره لوبې شوي دي اکثره لوبې تا ته ګربز او ابراهیم ګټلې دي څومره منډې شوي دي دغه شپېته ته پنځه شپېته فیصده منډې تا ته هغه کړې دي رحمان الله ګربز او ابراهیم کړې دي په کومه لوبه کې هم چې دوی ناکامه سو د تا ټول بیټنګ لاین اپ ناکامه شوی ده نو دغه ښه ده چې اوس نه په دې باندې کار وشي او په دې باندې باید دوی هم دغسې نه پوهیږم چې دا ستونزه په کوم ځای کې ده خو بار بار جوناتن ټراټ هم دا خبره وکړه چې موږ سره میډل آرډر کې بیټسمینان نشته سکواډ کې هغه لوبغاړي دي چې هغوی نه ماته آلراونډران ښه دي نو لاول نه چې دې ته باید کار وشي اوس 2016 نړیوال جام را روان ده ځوانان موجود دي په هغو باندې باید باور وسي چانس ورکول سي چې دغه چې ته اماده سي ځکه
ما مخکې مول سي ارتم رکه کنډیشن ی تاپ غټه باندې سلفی سد می تاپ غټه پغه کې هم تل دو سپیشل بیټسمنانو سره نسیتل جنرال صاحب دراشد دو خبرې میاد دی یو هغه وخت چې کوم کال دو کال مخکې د ول چې مون پروسس شروع دی نړیوال جانته شلوري زلو ډر جوړو ولی مونږ او تاسو ول دل چې د هماغه خلکو سره راغلو کوم چې ډیر خېلو بنه وکړي او دلته لوبه خوسمه ده زمون دوه بیټسمنان وو دوه بیټسمنان په ټاپ 3 کې دادی کنه اوسه پوری نو کچیر ته هم د اپنرانس ته دومره خنه وي ځکه زمون غو بیټنګ کو ګربت چې څومره میچور ولو بده څومره خولو بده په دغه نړیوال جام کې فکر نه کوم چې جادي دا ته مالر لا ګربز مال ابراهيم هم دا غسي سم ده چې خو بیټسمنان دي د باور بیټسمنان دي ولی دغمر چې ول وزل د دمر چې خېلو به وکړي فکر نکوم چې دا هیڅ چا دې هم تملر نو کچیر دو تا سره لک په دغه لیول نه و لک کم رغلی تا بڅ کول دی و مسله دوی ما خبر ده چې مې څوره جوړان د راشد کانفرنس لیدلو د پښتنه کې چې میډل ارډر کې ستونزې د ول چوپننګ د هر چا خطا شي میډل ارډر بیرته ځان نشي جوړولې ما ته بيخي جالب و د یو کپتان په توګه سم ده کچیر ته غختل چې د پښتنه څخه ځان خلاص کی او یا وای چې نه دا یعنی هغه منفي سوچ ونه کې دغه خبر ده کنه موږ او تاسو ګورو چې د هیچ اوپننګ هم دومره ډیر نه ځي حتمن میډل آرډر کې خلک را پیدا کیږي هندوستان یې ښه مثال ده چې تقریبا په ټولو لوبو کې میډل آرډر چلیدلې حتی موږ او تاسو ګورو سره کومار راځي څومره ښې لوبې کوي پانډ په لومړیو کې راځي دغه راځ هاردیک پانډیا ورته څنګه لوبې کوي کچیر ته اکشر پټیل ته موقع ورځي څنګه لوبې ورته کوي موږ ته وګورو دوه کچې تر نه لري کې یو ازمات فکر کوم له سلو منډې اړولې په دغه نړیوال جام کې نور هیچا نه دی اړولې نو غوره به دا وي چې شروع وشي او دغه څه چې دوی په خبرو کوي چې میډل آرډر ستونزه اگر چې په هماغه خبري کانفرنس کې بیرته وایي چې ټو بی هانس میډل آرډر هم ستونزې لري او اول نه منکرېږي وایي چې نه د هیچا میډل آرډر لوبډله نه شي راځي کولی بیرته وایي چې نه میډل آرډر هم ستونزې لري نو هیله به دا وي چې میډل آرډر ته پام وکړي بالکل سمسور صاحب دغه یوازینی ځای و چې افغانستان ډېرې ستونزې په دغه نړیوال جام کې درلودلې څنګه چې ستا ویل چې اکثره لوبې موږ ته د موږ ټاپ آرډر خصوصا اوپنرانو وګټلې زه باوري یم که په دغه میډل آرډر کې موږ سره دوه داسې سپیشلس بیټسمنانو موږ کولای شوای چې فاینل ته هم لارو ومومو که وګورو په نورو لوبډلو کې یعنی په دغه هندوستان ته که موږ نظر واچوو تقریبا په هره لوبه کې مختلف لوبغاړي دي مین آف د میچ سوی ده ګیم چینجر سوی ده په افغانستان کې متاسفانه دغه څلور پنځه لوبغاړي وو یا به ګربز وو یا به ابراهیم وو یا به فضل وو او یا به نوین وو یا راشد وو دغه پنځه لوبغاړي وو چې تا ته به ګیم چینجر ول تا ته به پلیر آف د میچ کېدلو نو دغه برخه باندې کار کېدلی شوی ډېر کار پکې کېدلی شوی موږ سره لوبغاړي دي له نړیوال جام نه مخکې ما د راشد خان یو مرکه لیدلې هغه وویل چې حضرت ځځی زه پردې اړخ دې خاطر لوبوم چې ما سره په اوپننګ کې بل څوک شته نه اوس خو ثابته شو چې تا سره څنګه جوړه ده په دغه نړیوال جام کې داسې کامیابه جوړه نه وه هغه باوجود هم تا حضرت ځځی دومره وخت کې تیرو دو کلو کې لوبول همدغسې زه باوري یم چې په میډل آرډر کې هم لوبغاړي شته خو چانس ورکول پکار دي باور کول پکار دي او په آینده کې دغه کومه برخه کې چې ستونزه ده دغه برخم هیله مې چې ستونزې حل سي او افغانستان به پراتون کې لوبو کې پراتون کې نړیوال جام کې لا او هر وخت کنډیشنز هم دغه سینوي چې د ویسټ انډیز کنډیشنز به هیڅ زمنګ بالینګ ته برابر د کنډیشنونو کې به موږ ته لوبې راځي چې حال ته مجبورې ته سره بد بیټنګ د سیو وسیږي چې هغه وکړه شي ویره ونه لري یو څه ته وکړه شي مثلا کوم استرالیا ته ځو انګلند ته ځو ساوت افریقا ته ځو نو هلته خو موږ سره به دا سپینران په دغه شکل نه چلیږي لکه دلته چې چلیدل غوره به دا وي چې بیټسمنانو باندې کار وشي پیدا شي لکه څنګه چې دوی خپله ذهنن زړه کې په دې خو پیدا ولی عملا په خوله باندې هم کوچ اقرار وکړو هم ور باندې کپتان اقرار وکړو غوره به دا وي چې اوس دغې مسلې ته د حل لاره پیدا شي بالکل موږ چې کله ویسټ انډیز ته دغه نړیوال جام ته تللو یعنې ټولو دا ویل چې هلته دغه د کنډیشن افغانستان ته برابر دی اوس باید لږ هغه اوږد پلان جوړ سي راتلونکي نړیوال جام سریلانکا او په هغه کې ده په هندوستان کې ده نو هغه کنډیشن ته په کتو باید ته پلاننګ جوړ کړې که بل ټورنمنټ په آسټرالیا کې هماغه کنډیشن ته په کتو باندې ته خپل لوبغاړي راولې پلان جوړ کړې نو دغه هغه څه دي چې ډېری لوبډلې همدغسې کار کوي او تر ډېره پورې بیا بریالي هم بالکل جلال صاحب نو موږ تاسو چمپینز ٹرافی په نږدې راتلونکي کې لرو چې هغه په پاکستان کې
بکیږي او ګورو چې پاکستان کې کوم بل هیواد ته انتقالیږي ولې قربتو به د پاکستان په غاړه دی لا غیر سبا شل ورځ نړیوال جام په سریلانکا او هند کې لرو بیا په سوریز جام راځي په سویلي افریقا او غالب ګمان فکر کوم نمیبیا ده په دوه کې بکیږي نو مختلف کنډیشنونو کې موږ ته لوبې راځي د دې لپاره باید پوره لوبډله چمتو اوسیږي لوبغاړو باندې کار وشي موږ وخت نا وخت ګورو چې حتی د یو پوزیشن دپاره یوه لوبډله مسلسل کال دوه کاله کوشش کوي چې یو لوبغاړی پیدا کړي ورته برابر کړي او زمونږ که بیا وګورو لوپنګ نه چې راخطا شي دا ټول پوزیشنونه چې دي دا دې ته ضرورت لري چې ښه ښه لوبغاړی پرې ورته پیدا شي وټاکل شي نو دغه نړیوال جام کې مو سفر پای ته ورسېده او هیله به دا وساتو چې راتلونکی کې کوم بالټر سیریزونه وي په هماغه کې ځوان لوبغاړی رمخې ته شي کار ترې نه وخت چې بلاخره کله چې نړیوال جام لوی ایونټونه رسېږي بیا نو دا باننه وي چې دی تجربه نه لري نو د نن خبرونه همدلته پای ته رسېږي الله مو